او اروپي ټولنې په افغانستان کې د ولسمشر درنو ټاکنو د تر سره کېدو لپاره 8 میلیونه روم راسته وکړه. د اروپي ټولنې سفیر ټینګار کوي چې په افغانستان کې د ولسمشر ټاکنې پرانه ډول تر سره شي. په همدې حال کې لا ټاکنو د ملاتړ په برخه کې د ملګرو ملتونو بنسټ وایي دوی د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره د همکارۍ لپاره ژمن دي.